Bismillahirrahmanirrahim. Class 4th Mathematics Unit 3 Fractions munga shuru kړو. Exercise 1 question number 6 دا بنن munga solve کوو. Question number 6 کې موږ ته وایي convert mixed number to improper fractions. موږ له لاندې mixed number یې راکړ دي او موږ ته وایي چې دی له improper fraction ته convert کړئ. نمبر یې موږ له مکس نمبر کې راکړ دي او موږ ته وی دی له امپراپر فریکشن ته کنورټ کړئ. نو ا پارت دی موږ سره 2 هول 3 بای 5 دا به موږ څنګه سالو کو څنګه به کنورټ کو. مکس نمبر یې موږ سره راکړلی 2 هول 3 بای 5. اوس طریقه یې څه ده؟ طریقه یې دا ده چې ډینامینیټر به مونږ هول سره ملټیپلای کو او 3 به پکې بیا پلس کو. لکه څنګه هول او ډینامینیټر دا به مونږ یو بل کې ملټیپلای کو او نامینیټر چې کوم دی هغه به پکې ایډ کو او لاندې ډینامینیټر به هغه خپل په ځای راشي. نو داسته به دا مونږ سره راشي. اوس به دا مونږ سالو کو. نامینیټر چې کوم دی 2 into 5 څو شي 10 پلس 3 او ډینامینیټر به خپل په ځای راشي. مزید به سمپلیفای کو نو دا به مونږ سره شي 10 plus 3 is equal to 13 او divided by 5. نو دا مونږ سره چې کوم هول مکس نمبر و هغه مونږه امپراپر فریکشن ته کنورټ کړ. دا مونږ سره انسر راغی. انسر مونږ سره راغی دا د څه برابر راغی 13 by 5. دغه شان پارت بی مونږ له راکړ دی او پارت بی کې مونږ له مکس نمبر راکړ دی 7 هول 5 by 6. اوس به دې له مونږه کنورټ کوو امپراپر فریکشن ته. نو دا به څنګه راشي؟ طریقه تاسو ته مخیل وه. هول نمبر به ملټیپلای کو ډینامینیټر سره 7 ملټیپلایډ بای 6 او نامینیټر به پکې 8 کو جمع بکو او ډینامینیټر به خپل په ځای راشي. دا به سالو کو. دا چې موږ سالو کو نو 7 6 is 42 plus 5 او ډینامینیټر به 6 راشي. دا به اوس موږ مزید سمپلیفای کو. 42 به اوس 8 کو 5 سره موږ سره به څو راشي 47 divided by 6. دا موږ سره انسر راغی. دغه شان پارت سی دی موږ سره. پارت سی کې موږ د کوېسچن راکړی دی 4 هول 1 by 7. دا به اوس څنګه سالو کوو؟ هغه طریقه ده نامینیټر د ډینامینیټر به موږ هول سره ملټیپلای کو 4 into 7 او 1 به پکې 8 کو. اوکې اوس به دا موږ سالو کو. 4 7 is 28 plus 1 divided by 7. دا به موږ سره راشي 28 plus 1 29 او ډینامینیټر به خپل په ځای راشي. نو دا مونږه دا مکس نمبر کنورټ کړ امپراپر فریکشن ته. دغه شان ډی نمبر پارت دی مونږ سره 5 هول 3 by 11. څه چل وکړو چې هول به مونږ ډینامینیټر سره ملټیپلای کو. نامینیټر به 8 کو او
ډینامینیټر به خپل په ځای راشي 5 into 11 55 plus 3 divided by 11 دا به موږ سره راشي 55 plus 3 58 divided by 11 دا موږ سره د دې انسر راغی پارت ای دی دغه د ایکسرسایز 6 whole 1/3 هول به موږ ډیوایډ کو 3 سره 1 به ایډ کو پکې نامینیټر divided by 3 دا به موږ سره راشي 18 plus 1 divided by 3 مزید سمپلیفای کړئ 19 دا موږ سره انسر راغی د کې پارت اف چې کوم دی دا به تاسو په خپله سالف کړئ او د پارت اف انسر چې کوم دی هغه به کمنټ کې منشن کړئ څه قسم مسله وي تاسو ته په دې کې نه یې پوه شوي نو تاسو کمنټ کې موږ ته ویلی شئ تھینک یو